چې دغه پیسې غوښتلې ورکوه. جوړې څنګه یې؟ دا راکه دا چی دي؟ ښه خوشحال دی. نو دا د دې د خوشحالۍ احساس چې څوک وګوري. جنم څنګه دی؟ جنم ټول په ژړا دی. دغه 4 کاله کېږي دغه اشدارې ته ما دا پلاستیک ټکوالی کال په کال زه یو پلاستیک ټکوام کال په کال اشدارې د شیشو وسمن کې نشته. وروره څه به وګورو. وړوکېتوب کې صحیح وو، بیا چې زیړ شو زیړي کې بیا هم ښه شو، بیا شعري کې داسې شول، شعري کې بیا چور ګونګ شول او دغه شولو پلچ شولو. اوس د دې دغه پته کول جګول ټول ستا په غاړه ده؟ ټول اوس دې کټ کې پروت ما داسې په بې شرمۍ مې کته کړلو، دغه دې کې مې کېنولو. نشم کوی دا ایندا دې کالدارې به وي د 20 به یې ورکړې 30 به یې ورکړلې. اوس چې پلار ته ووایي روپۍ راکړه، پلار یې ورته وایي زویه صبر وکړه نشته، صبر وکړه نشته. بیا ټوله ورځ په چغو تېره کړي، ټوله ورځ په چغو تېره کړي، په ژړا تېره کړي. بیا زړه مې شین شي ویوام. نو ګاډي نه ځان وغورځئ، پاکې چې ولمبم ګاډي نه ځان د قصده وغورځئ، ځان اوس شرمئ. بیا ما کې دونه وسه نشته، زه خپونه خراب یم وروره، شل یم په اسانۍ چې کېناستم نشم جګېدلی، شل یم. دې ته وایم چې ښه خدایه ته په داسې حال پیدا کولې، خو چې سر یې پیدا کړې نه وې خبرې. ستا د لاسه موږ ټول ماتو ګوډي داسې لغته راکړي راته چې وړاندې مې ګزاره کړي، سر یې راباندې مات کړو، وینې راباندې دغه شی ویستو، سر باندې ووالمه، دا سر یې راباندې مات کړو، وینې راباندې روانې کړې. خلک وایي خیر دی خیر دی. هغه زوی مې چغې کړلې هله وایي په دې سر مات کړو. هغه زوی مې راغی زر زر مالوچ راواغېستل، هرکول یې راله پې ووال، سر یې راله کلک وتړو. بې سوره دی چور زویه، بې سوره دی وروره، څه به وکړو. خوراک څښاک څنګه کوم؟ خوراک څښاک ته چې اوبه ته تږی شي کولر ته وایي دونه اوبه راکړه، اوبه چې ډوډۍ ته وږی شي وایي کوټې نه ډوډۍ راکړه، چې قطغ شوې ورشه هلته وایي قطغ راته راواچوه، قطغ ورته واچوم. بیا قپ هم د خپله خو نشي کولی، کاسه کې چې قطغ واچوي داسې کې کاسه په بل مخ چپه کړي. زه بیا ورته ناست یم، مړي نه مړی نشته، ژوندی نشته، روغ نشته، رنځور نشته، پاتې لمدې ته زه په انتظار ناست یم د دې روغو که رنځورو. هغه د ماجورو ځای ته هم ویوړلو، تنخوا چې کونډو رونډو ته ورکوي هلته هم ویوړلو. د هغې ځای نه د سید امین یو واسطه راوستو، په دې واسطه که چېرته د دې ته تنخوا ده وکړي او د دې به دا جامه پې نه وي شي، هلته هم کار ونه شو. ټوله ورځ مې روژه تېره کړه. اخر ماښام کور ته رالو، ستړي ستومانه رالو، پاتې شولو. نه هېچا هم زمونږ غریبو خو پروس کابل کال غواګانې رالې هر سړی وایي دې دا مستحقه دی دا مستحقه، ولاکې ورته چا چوکوړې هم ورکړي. زموږ موسسې والا وایي راځي نږدې نه دا ګورې څوک ورته څه نه ورکوي. هغه ځای نه یو سړی ولګېدلو، دا سړي راوستل وایي چې د دې دغه وکړي، دا ته مینې دي دغه دی. بېرته د لارې نه ستانه شو، هغه لښتي نه بېرته خواران ستانه څوک رانغی؟ نه څوک رانغی. وا دې اورېدو څه به وکړو، د خدای امر دی، زمونږ قبول دی، که وږي او که تږي کلو شي ناست د خدای. ښه دا پیسې غواړي، پیسې پېژنې؟ چې پلار ته داسې لاسونه چې ورینه کې بیا ټوله ورځ په چغو تېره کړي، ټوله ورځ. پیسې درکم؟ څو روپۍ درکم؟ 2 روپۍ 2 روپۍ نه زیات وغواړه، زیات یې در کومه. خوشحالېږي پیسو ته؟ دا ټول یې درکم، دا به پیسو بیا څه کوي؟ بیا چې کباړي غږ وکړي یو روپۍ تا ته هم درکړي، ما ته هم راکړي، هله وایي لاړ شه کباړي راغلی راکړه. کباړي رانه شي وایي دوکان ته لاړه شه، ماشومانو ته یې ورکوي، ماشومانو ورته بیا چڼچول او شیونه مینه را روان کړي خلطه کې اچولي. بیا 3-4 ورځې هغه چڼچول لاس کې نه خوري او بیا خوشحاله. پیسو ته زموږ خوشحالېږي. دا ټول یې درکم
دا عزمندو دا به واضح کوم چې دا هغه د مسافر ورونو پیسې دي یا 15 روپۍ دي چې زما په فیسبوک پاڼه کې د سبسکرایب بټنه فعال شوې ده او هغه ورونه چې زما د فیسبوک پاڼه سبسکرایب کړې ده د هغه اکاونټ نه زما اکاونټ ته 15 روپۍ راغلي دا دغه 15 روپۍ په یو زیات اندازه جوړ شوي دي چې په دغه سي ناچارو کورونی سپارو زمونږ هیله کوو زمونږ فیسبوک پاڼه سبسکرایب کړئ خدیږي 100 روپۍ درکم تا ته 100 روپۍ درکم دوه دا وهله بس دی نو زمندو دغه به دغه مورجانې ته ورکم ښه دغه پیسې به تا ته در کوم چې دغه پیسې غوښتلې ورکویه نو زمندو تاسو ولیدو چې د ځان خطا کړلو نو دغه د مور او د پلار په وینا دا همیشه ځان خطا کوي او البته زمندو دغه سایکل چې دی هغه څه خراب دی نو دا د سایکل نه بغیر په بل ځای کې هم نه کیني همیشه دغه سایکل نه ځان خطا کوي خو شکر دی اوس یې برنامې کې ځان خطا کړو یو اندازې پورې ما ونیو خو ښه و چې خوب نه شو بایسکل تاسې هم ګورئ چې دغه په تکه تکه دی نور کله کله دې ځای نه ځان خطا کړي بیا خوږ شي بس خیر دی زمندو دا زمونږ خپرونه انشاءالله بیا به ستاسو خدمت ته حاضرېږو الله حافظ حقیقت د حسن خیل فضل